سلامونه خیر چاره زه به حلاصاتی متصل تلو نیوز المرنه د ټاکنې خبرونه لیدونکو است. د ټاکنې خپلواک کمیسیون وایي چې د رایو د باطلېدو هغه کړنلار نهایی شوه چې د یوناما لخوا او د دواړو کاندیدانو په مشورې د کمیسیون ته وړاندې شوی و. په دې کړنلار کې شپاړس معیارونه پام کې نیول شوي چې له مخې به یې یوه شکمنه رایه باطل او یا هم سیستم ته داخليږي. د رایو د باطلېدو کړنلاره په داسې حال کې رامنځته کیږي چې د ټولو رایو د پلټنې د بهیر د پیلېدو راوروسته تر اوسه درې ځلې د بهیر ځنډېدلی دی. د دې کمیسیون چارواکو نن په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د رایو د تفتیش درول شوی بهیر به راتلونکې شنبې بیرته پیل کړي. دا چې په همدغه کړنلاره کې چې کمیسیون ورنه یادونه کوي کوم معیارونه په پام کې نیول شوي او تر کومه ځایه دواړو کاندیدانو ته د منلو وړ ده، د همدې موضوع په اړه باندې نن ورځې د ټاکنې خپرونه کې بحث کوو او دغه خپرونه همدغې موضوع ته ځانګړې شوې. زموږ سره په دې بحث کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال عبدالرحمن هوتکی صاحب راسره مېلمه دی. ډېر زیات مننه کوم هوتکی صاحب، خیر راغلی سټوډیو ته. لومړی کره شو هوتکی صاحب، اول خپله په دغه تګلاره باندې چې د رایو د باطلېدو هغه کړنلاره چې وروسته له ډېرو بحثونو نهایي شول، په دغه تګلاره باندې بحث وکړو چې واقعا کوم معیارونه په دغه تګلاره کې پام کې نیول شوي. بسم الله الرحمن الرحیم. پیل کې تاسو محترم لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. او په معیارونو کې چې نن ورځ د انتخاباتو د کمیسیون له خوا نه رسما اعلان شوه، یعنې دا پرون تصویب شوه، په دې رابطه باید ووایو چې موږ د اول دور دپاره هم خپل معیارونه درلودل او د دوام دور دپاره هم موږ خپل معیارونه درلودل. ځینې وخت داسې سوء تفاهمات زموږ کارپوهانو سره پیدا کیږي، حتی ناظرینو سره پیدا کیږي چې دغه کړنلاره یا دغه معیارونه مطلقا د یوناما له خوا نه جوړ شوي دي او کمیسیون به هغه تطبیقوي، چې داسې نه ده. دا د کمیسیون له خوا نه په دوام دور کې هم تصویب شوي ول، جوړ شوي ول، ولې وخت چې پروسه کړکېچه نه شوه ملل متحد دلته منځګړیتوب وکړ او تاسو هم ولیدل چې د یو اړخ نه خپله نمایندګي د یوناما دفتر ته ورکړله. د یوناما دفتر زموږ کړنلاره یا زموږ معیارونه هم واخیستل او د دواړو ستادو تخنیکي ټیمونو نظریات هم واخیستل. څه پر دې باندې یو هیئت د نیویارک نه د ملل متحد مرکزي دفتر نه رئیس په بخش د انتخاباتي کې کابل ته راغی، تقریبا دوه هفتې پر دې باندې کار وکړ، دواړو ټیمونو سره خبرې پرې وکړلې. بالاخره زموږ د معیارونو څخه او د دوی د نظریاتو څخه یو متحد پیشنهاد د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته درې ورځې مخکې راورسېد. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دوه ورځې بحث پر دې وکړ چې د انتخاباتو قانون سره دا ټکرونه لري، د تشکیل او صلاحیتونو قانون سره ټکرونه لري، او هغه معیارونه چې موږ خپله وضع کړي ول د هغې سره په اختلاف کې نه اوسي، بین المللي ستانډردونه پکې په نظر کې نیول شوي اوسي، او بالاخره موږ په دې نتیجه ورسېدلو چې هغه معیارونه چې پخوا موږ تصویب کړي هغه غني شوي دي او لږ څه هم قوي شوي دي. بین المللي معیارونه په نظر کې نیول شوي دي. دا یې موږ ته وړاندیز وکړو. پرون کمیسیون رهبري دا تصویب کړله او نن هم تاسو ولیدل چې مشترک کنفرانس د انتخاباتو د کمیسیون د رهبرۍ او د یوناما د دفتر مشر ښاغلی ینکوبیش مشترک کنفرانس ورکړ شو. دا پروګرام به انشاءالله موږ د شنبې په ورځ شروع کوو. یوناما هم خپل کلک ملاتړ د دې نه اعلان کړ. زمن د دې کې چې دغه پیشنهاد موږ ته راورسېد، د یوناما له خوا نه هم رسمي مکتوب موږ ته رارسېدلی دی. په هغې مکتوب کې واضح هم ذکر شوي دي چې دواړو ټیمونو سره پر دې باندې بحث شوی ده، د دواړو ټیمونو نظریات اخیستل شوي دي، او د دواړو ټیمونو د نظریاتو په نظر کې نیولو سره بالاخره دغه پیشنهاد موږ د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته کوو چې ټاکنو خپلواک کمیسیون که دا تصویب کړي چې دغه پروسه بیرته شروع شي. متک صاحب، واقعا دغه نظریات چې دواړو کاندیدانو د ټیمونو نظریات هم په دغه تګلاره کې ځای شوي دي، دا په کومه سطحه باندې و؟ واقعا تر کومه ځایه پورې دغه څه و چې یعنې په فشاري دغه وایي چې د دوی د خوا چې باید سل په سلو کې په دغه تګلاره کې دې ته ځای ورکړل شي، او که نه یو ډول مشورې په ډول سره دوی څخه دا غوښتنه شوې ده تر څو دوی نظریات هم یو ډول دوی مشوره هم ځان سره ولري او راتلونکي کې په دې طرحه باندې دوی هم تاییدي. اولا خو غواړم ووایم چې کوم هغه
بحثونه سي د ملل متحد سره د دواړو کاندیدانو شوی ول او د دوی د تخنیکی ټیمونو شوی یغې په نتیجه کې سی کله بیا د امریکې د خارجه چارو محترم وزیر کابل ته راغی بیا د دواړو کاندیدانو ترمنځ باندې ترمنځ یو منځګړیتوب وکړ او یو چارچوب چې هلته تصویب شو په هغې کې دا فیصله شوې وه چې تفتیش به ډېر جدي تفتیش کیږي او ټول 2028 محله به په افغانستان کې تفتیش کیږي یعنی پر دې باندې توافق صورت موندلی و وروسته د هغې نه دوی خپل نظریات وړاندې کړل ځینې نظریات دي چې هم زموږ د معیارونو سره نږدېوالی درلوده او هم بین المللي ستنډردونو سره یې نږدېوالی درلوده سې طبیعي د هغه په نظر کې ونیول شول ولې ځینې نظریات چې بیا سلیقوي نظریات ول طبیعي ده چې هغه په نظر کې نه دي نیول شوي په دې چې دلته هم هغه حقوقي اړخ باید زیاتره په نظر کې ونیول شي نسبت تر سیاسي اړخ حقوقي اړخ یې مهمه ده د ټاکنو قانون مهمه ده د ټاکنو د کمیسیون د صلاحیتونو تشکیل قانون مهم ده په دغه ټولو مواردو چې دوی سره راټول کړل ما تاسو ته ویلي چې خپله د نیویارک نه د ملل متحد د انتخاباتي بخش رئیس راغلی و پر دې باندې کار کړی ده زه فکر کوم چې دا د دواړو رهبرانو لخوا نه تایید شوی ده لکه چې په مکتوب کې موږ ته رسماً خپله یو نامه لیکلې دي چې دې تفاهم د دواړو محترمو کاندیدانو څخه اخیستل شوی ده بلی مخکې اکراندار چې تاسو ورته اشاره وکړه چې کمیسیون په لاس کې درلوده او لومړی پړاو ټول ټاکنو کې هم د اکراندار په اساس باندې دوی خپل هغه شکمنې رایې د هغې په اساس باندې یا د باطلو رایو سره یو ځای کېدي یا هم د پاکو رایو په قطار کې درېدي هغه اکراندارو کې واقعا مشخص هغه څه وو چې دواړو کاندیدانو ته د منلو وړ نه وو یا په هغوی باندې دوی نیوکې درلوده چې باید دغه د اکراندار څخه وایستل شي ښه موږ په اول دور کې هم په اول دور کې موږ یو کړنلاره درلودله ولې وخت چې دوهم دور ته داخل شو په دوهم دور کې بیا موږ باید دوهم کړنلاره جوړه کړې وای او د دوهم کړنلارې سه یو اندازه یعنی کاندیدانو پر دې تاکید کوو د کاندیدانو بخصوص تخنیکی ټیمونو پر دې باندې تاکید کوو چې دا موضوع چون جدی تفتیش ده وقتی سه جدی تفتیش ده جدی میارونه هستی بین المللی میارونه دی باقی که په نظر که اونی ولشی تا سه کدا ول ولی گوره ده حقا کاپی ده سه ده ملل متحد لخوانه مگده پیشنات شوی ده ده میارونه سه منگا پا دوام دور که تصویب کردی دی کمیسون او ده حقا میارونه دی سه منگا پا اول دور ده انتخاباتو که تصویب کردی دی دلتا کتا سه او گوره که تاسو یو ځل وګورئ هغه موارد چې په دې پیشنهادي طرحه کې موږ ته وړاندې شوي دي زیاتره هغه موارد دي چې موږ په اول دور کې هم ځای پر ځای شوي ول ولې ځینې موارد بیا نور دي چې دوی هغه بیا بین المللي معیارونو باندې هغه کړي دي اوس د دوی هغه طرحه د دواړو کاندیدانو موږ سره موجوده نه ده سي مثال دوی کومه طرحه درلودله سي باید د هغو په طرحه باندې کار شوی وای ولې طبیعي ده چې یو انتخاباتي ټیم به یوه طرحه لري بل انتخاباتي ټیم به بله طرحه لري فرض مثال زه تاسو ته وایم ټکمارک په مورد کې چې کوم معیار موږ تعین کړی و چې ټکمارک باید وجود ولري هلته نوم ونه لیکل شي هلته امضا ونه شي هلته نور لغتونه استعمال نه شي ولې دواړو ټیمونو پر دې باندې توافق وکړ چې که امضا هم کیږي دې ته دې هم کمیسیون اجازه ورکړي چې یعنی د پاکو رایو په حساب کې دغه په مجموع کې ده په مجموع کې پاکې رایو هغه رایې خو د تفتیش په نتیجه کې بیا معلومېږي ولې دا موضوع هم کمیسیون دوی سره ومنله چې صحیح ده چې تنها موږ ټکمارک په نظر کې نیولو تاسې چې امضا هم غواړي امضا هم په نظر کې ونیول شي یا د ملل متحد په پیشنهادي طرحه کې مثال هغه صندوقونه چې د کمیسیون لخوا نه محالاتو ته استول شوي دي اوراق باید په همغه صندوقونو کې راشي چې دا پخوا هم موږ په خپلې طرحې کې درلودل یعنې پخوا هم موږ په خپلې طرحې کې دلته ګورئ اووه مورده پیشنهاد شوی ده چې کله دا صندوق اول ځل دپاره تفتیش ته آمده کیږي نو اووه مورده به په نظر کې نیول کیږي په دوام اړخ کې
پنځه مورد دي چې په پنځو مواردو کې رای څنګه باطلېږي او په درېم اړخ کې اته مورد دي چې صندوقونه څنګه باطلېږي. یعنې د رایو د باطلېدلو دپاره د رایو د باطلېدلو دپاره چې په ډېر معذرت سره څلور مورد دي. یعنې دا څلور مورده موږ په خپلې طرحې کې هم درلودل په خپلې طرحې کې هم در ولې دلته صرف هغه جملات تغییر خوړلی ده او لږ څه ورسره اضافه شوي دي. ستونزه په څه کې وه تکي صاحب؟ دواړو نماندانو یا دغه ټیمونو واقعا د کمیسیون سره ستونزه درلوده او که نه د هماغه تګلارو کې دوی ستونزې لیدلې؟ کله چې واقعا هماغه تګلاره یو شان ده او ماسې په بڼه کې تغییر راغلی دی هغه اوس دوی ته د منلو وړ ده، خو کله چې تاسو په هغې باندې کار کول په هغې وخت کې دوی ته د منلو وړ ده؟ زه نه وایم چې یو شان دي ده، زه وایم چې دا غني شوې ده، بین مللي معیارونه په کې نور هم ځای پر ځای شوي دي، لږ څه جدي شوې ده. یعنې تفاوت د موږ او د ملل متحد دا ده چې موږ که درې موارد نیولی دي دوی پنځه موارد نیولی دي، موږ که یو مورد نیولی دوی یو مورد سره بیا دو جزه نور اضافه کړي درې جزه کړې ده که نه. یعنې داسې تغییرات پکې راغلي ولې سل په سلو کې د موږ هغه سره یعنې یو شانتې نه ده. دا خبره ما پر دې باندې یاده کړه او تاکید مې پرې کوه چې اکثرا د ستاسو ګردي میزونو کې کارپوهان دا وایي چې یعنې دغه کړنلاره د قانون په لحاظ د کمیسیون صلاحیت ده، نو ولې ملل متحد ورته جوړه کړي؟ اته ډېری مداخله کول دوی وایي چې دا کاملا کاملا مداخله ده، ولې کاندیدان ورته جوړه کړي؟ الان کې داسې نه ده، موږ کړنلاره نور هم غني شوه، موږ کړنلاره نور هم د بین المللي معیارونو سره وسیع شوله. او په دې رابطه بیا هم زه تاکید کوم چې که موږ درې مورد نیولي دي، درې مورد یو دوه درې، ولې دوی په درې موردو کې بیا جز ورکړی ده؟ مثال یو جزې ورکړی بل جزې ورکړی بل جزې ورکړی، چې اوس دغه کړنلاره بیا هم د کمیسیون لخوا نه پرون تصویب شوله او نن او سبا به د کمیسیون د رهبرۍ فیصله دا ده چې یو د ټریننګ پروګرام به خپل کارمندانو ته لري. د هغې تر څنګه موږ د دواړو محترمو کاندیدانو تخنیکي ټیمونو څخه دعوت وکړه چې دوی هم راشي په دغه ټریننګ پروګرام کې اشتراک وکړي، بین المللي ناظرینو دپاره به یو د ټریننګ پروګرام نیسو او انشاءالله شنبې به دا پروسه شروع کوو. په آخره کې غواړم ووایم ګورئ چې انتخابات په افغانستان کې په ډیرو سختو شرایطو کې دایر شوي دي. تیر انتخابات هم څنګه کړي دي په سختو شرایطو کې کړي دي او دا ځل بیا انتخابات او مدیریت مستقیما د خپل افغانانو په لاس ده. جنگ روان ده، وطن د بحران په حالت کې ده. ما په وار وار سره تاکید کړی، بیا یو ځل بیا تاکید پر دې کوم، په دې چې موږ وطنوال په دې باندې پوه شي، موږ لا تراوسه هم دقیقه سرشمیرنه د افغانستان نه لرو، موږ لا تراوسه هم الکترونیکي تذکره نه لرو، لا تراوسه هم بایومتریک سیستم په افغانستان کې نه لرو، لا تراوسه هم موږ ووټر لیس یا لیست د رایې دهندګانو په محلاتو کې په ولسوالۍ کې په ولایت کې یا په مجموع کې د افغانستان په سطح باندې نه لرو. بانکي معلومات د خپله د کمیسیون چې په هغې کې په مجموع کې تثبیت کړي چې په افغانستان کې څونه رایې دهندګان موجود دي، هغه معلومات لا تراوسه په افغانستان کې تکمیل نه. په داسې یو حالت کې چې انتخابات کیږي طبیعي داسې نیمګړتیاوې به لري او د دې نیمګړتیاوو څخه موږ پخوا د دې چې په انتخاباتي پروسه کې شامل شو موږ محترم کاندیدان دې څخه خبر کړي دي، دا هم ټول په جزوار شکل دوی ته ویلي دي. اما وروسته بیا هم موږ ولیدل چې یو فضا د عدم اعتماد د کاندیدانو او د کمیسیون ترمنځ رامنځته شول. دغه فضا چا رامنځته کړه؟ واقعا څوک چې دغه لامل شول چې د کاندیدانو د ټیمونو او د کمیسیون ترمنځ دغه فاصله رامنځته کړي او دغه فاصله زور واخیسته ته د هدف پوره چې د امریکې د بهرنیو چارو وزیر مجبور شو چې په دغه پروسه کې دوی هم خپل نظر ورکړي. ګورئ زه لږ تبصره به تاسو په اجازه وکړم. وخت چې د کاندیدانو نوملیکنه شروع شوله اوشت کسو خپل نومونه ثبت کړه چې د یو نفر اسناد په مغه شروع کې پوره نه ول، پروسې نه خارج شول. په شپږویشتو کسانو کې یولس کسه راووتل او پنځلس کسه بیا هم پاتې شول. دا پنځلس کسه د موږ نه خفه شول،
چې کمیسون موږ سره زیاتې کړي اعلان کې موږ اصول تطبیق کړي او قانون تطبیق کړي خو دوی به تر ډېره هدف پورې درستم و نکسب په هغې وخت کې اصول تر پښو لاندې شوي نه خیر خو هغلته ګورم کوم معیار چې ورته ټاکل شوی او یا سل نه ورته معیار ټاکل شوی یو چا چې مثلا هغه کوم امکانات چې دا یو څوک چې ځان کاندیدوي د هغې لپاره سل زره باید د رای کارتونه ولري او څومره پیسې هغلته تحویل کړي هغې کې ډېری کسان نه و پوره کړي دا هغه څه و چې واقعا په ټولو کې دوه کسان وی تولیدلي و چې نه نه هغسې نه ول هغسې اسناد موجود دي د کمیسیون ویب سایټ ته هم که تاسو داخل شئ یعنی تاسو په خپله ګورئ چې هغسې نه دي دغه یولس کسې چې راووتل دې یولسو کسو خپل اسناد مکمل تکمیل کړي ول صرف په یو نقطه کې بیا هم دا مهمه ده چې ولس ته معلومات ورکړو په یو نقطه کې چې دا یو لک کسانو باید خپله ګوته ایښې وی هلته دې تشخیصول د کمیسیون د د توان نه ډېره پورته خبره وه چې لکه پخوا چې ما تاسو ته ویل چې بایومیټریک سیستم په افغانستان کې وجود نه لري درې کسو بیا استعفا ورکړه اته کسو پاتې شو پاتو کسانو کې دوه محترم کاندیدان دوهم راوند ته ولاړل دا شپږ محترم کاندیدان بیا هم د کمیسیون نه خفه شول چې ولی کمیسیون ولی کمیسیون مجبور او خپل اصول تطبیق کړي اوس هم زه مطمئن یم چې د دواړو ټیمونو محترم رهبران چې د افغانستان ملي شخصیتونه دي دوی ستونزه د کمیسیون سره زیاته نه ده مشکل څه ده په تخنیکي ټیمونو کې ده تخنیکي ټیمونه یوازې دې چې خپل معلومات تکمیل کړي یوازې دې چې ډېر نږدې مناسبات د کمیسیون سره ولري دوی ډېر زر د پروسې څخه وسي وخت چې د پروسې څخه ووتل بیا د دوی معلومات تکمیله کیږي نه وخت چې معلومات تکمیله نه شول طبیعي ده چې دوی بیا د خپلو فکرونو یا د خپل خیالاتو پر اساس بیا قضاوت تکسب دوی د تاسو نظر خلاف نظر ډیرې کسان ورکوي ځینې ناظر بنسټونو استاد هم دا ډول یو شمېر سیاسي چارو څېړونکي چې د انتخابات موضوعات کې دوی معلومات لري دوی وایي چې دلته ستونزه په تخنیکي ټیمونو کې نه بلکې په ټوله کې کمیسیون په رهبرۍ کې و چې دوی واقعا درسته رهبري مخته وي نه شوه ولې ادارې ضعف د دې لامل و چې حتی د خپله دغه کومې پرېکړې به چې کېدې د دې په ځای چې خپله کمیسیون پرېکړې وکړي یا به د نوماندانو په میزونو باندې دغه پرېکړې ایښې وي یا د یوناما په میز باندې بیا هم زه د محترمو کارپوهانو څخه هیله کوم د محترمو دغه نهادونو څخه هیله کوم چې اول د دوی خپل معلومات تکمیل کړي بیا د قضاوت وکړي د کمیسیون صلاحیت هیڅکله هم د کاندیدانو پر میز نه دی ایښودل شوی یا د یوناما پر میز نه دی ایښودل شوی او یوناما من حیث یو مشوره ورکوونکي چې د افغانستان د نظام دپاره یا د افغانستان د دولت دپاره دوی په څو کلونو کې مشورې ورکړې دي په همغې شکل کمیسیون د انتخاباتو ته هم مشوره ورکړې ده او په خصوص په دغه مرحله کې چې انتخابات مستقیما د افغانانو لخوا نه مدیریت کیږي داسې دوستان وایي چې کمیسیون کې ظرفیت نشته ده ظرفیت تاسو څه ته وایي ګورئ موږ په څلور دېرش ولایاتو کې انتخابات وکړل اول د دې دپاره لوجستیکي آمادګي اول د دې دپاره د بودیجې جذبول بیا وروسته لوجستیکي آمادګي بیا د انتخاباتو ورځ بیا شمارش په خپل محل کې بیا د هغې انتقال او مرکز ملي کې جمع بندي کول ابتدایي لست اعلانول نهایي لست اعلانول آیا دا ظرفیت ته ضرورت لري که یو ظرفیت وجود بهترین سیستم د ډیټا بیس همدا اوس په کمیسیون کې وجود لري بهترین سیستم چې د او مرحلو څخه تیریږي او بالاخره نتیجه بیا معلومیږي آیا دا ظرفیت نه ده بهترین کادرونه چې په کلونو کلونو پردو باندې مصرف شوی ده د انتخاباتو په کمیسیون کې وجود لري ولې تاکید پر دې کوم چې انتخابات لکه همیشه چې ما ویلي دي انتخابات ملي پروسه ده مدیریت د انتخابات د کمیسیون وظیفه ده ولې په دې ملي پروسه کې باید د افغانستان ټول اولس د افغانستان سیاسي ګوندونه د افغانستان د مدني ټولنې نهادونه دا ټول باید یو ځای او مشترکاً د دې ملي پروسې د کامیابیدلو دپاره هلې ځلې وکړي موږ انتخاباتو ته ورداخلېدلو موږ د مدني ټولنې نهادونو سره تفاهم نامې امضا کړلې
منګه د سیاسي احزاب سره مجلسونه ونیول د علماء او شورا سره مجلسونه ونیول اصول د رفتاریم د دولت کارمندانو ته وضع کړل اصول د رفتاریم د ناظرینو دپاره وضع کړل امنیستي سکتور دپاره هم وضع کړل د حکومت څخه هم تقاضا وکړل چې موږ سره همکاري وکړي په راس د جلال اباب رئیس جمهور څخه هم تقاضا وکړه چې د دې پروسې څخه حمایت او همکاري وکړي چې خوشبختانه رئیس جمهور د دې پروسې څخه په ټول قوت سره حمایت کړی دی اما راځو دې ته چې دغه تخطي او تقلب چې په انتخاباتو کې شوی ده که نه ګورئ ځینې حکومتي چارواکي دلته بې پرې پاتې نه شول ځینې زورمندان دلته خپل د قوت څخه استفاده وکړله ځینې تعداد د ولایتي شورا کاندیدانو خپل د نفوذ څخه استفاده وکړله که نه امنیتي سکتور ځینې کسانو خپل د نفوذ څخه استفاده وکړه په څلورمه مرحله کې بیا دا تقلب د موږ د موقت کارمن لخوا نه د موږ د موقت کارمن لخوا نه وشو اول دور انتخابات چې خلاص شول موږ 15,000 موقت کارمندان رخصت کړل اما په دې خبر باندې ډېری خلک شک لري دوی وایي چې واقعا ایسته شوي دي او که نه دي شوي یعنی دې مورد کې اسناد وجود لري خو خلکو ته نه دي ښودل شوي په دې خاطر وایم په دې خاطر وایم چې یو ځل د خپل معلومات تکمیل کړي بیا دې قضاوت وکړي پروسه ملي پروسه یي څوک چې د ملي پروسې سره واقعا خیانت کوي هغې ته خاین ویل کېږي هغه باید جزا وویني د 5,000 کسانو کې واقعا خدای خو هم واقعا که دغه پروسې څخه خیانت کړی وي او د دندې څخه تاسو ایسته کړی وي دوی بعد عدلي او قضایي ارګانو ته مجب شوی اما دوی یو هم بلکل واقعا چې دوی په پروسه باندې پاتې دي او که نه دي شوي بلکل ګورئ زه تاسو سره موافق یم ولې دا باید کټګوري شي چې دوی تخلف کړی ده که دوی تخطي کړی ده که دوی تقلب کړی ده دا باید په دریو کټګوریو باندې تقسیم شي پس له هغې که د تخلف دپاره هم جزا موجوده ده چې کمیسیون د رسیدګي د شکایتونو په بیا هغه پروسه پر مخ بي د تخطۍ دپاره هم هغه موجود ده او د تقلب دپاره چې بیا به وروسته دا لست ورکول کیږي کمیسیون د شکایت او کمیسیون د شکایت به بررسی کوي که بیا د هغوی د صلاحیت پورته بیا وزیر د څارنوالۍ ته به معرفي کیږي دا باید د یو پروسه په چوکاټ کې تصمیم پرې ونیول شي که اوس موږ په یو کارمند باندې اتهام وارد کړی چې تا تخلف کړی یا تخطي دې کړی یا د تقلب کړی ده او د هغه نوم هم موږ مطبوعاتو کې راوباسو خپل ویبسایټ کې هم نشر کړو او سبا ته هغه براعت اخلي هغه بیا مجبوره د اعاده د حیثیت دپاره په خپله کمیسیون باندې عارض شي وخت چې موږ وایو چې موږ دغه کار کوو ولې تاسې موږ پرېږدئ چې دا خپله پروسه موږ طی کړو نو پر دې باندې بیا یو تعداد اعتماد نه کوي اوس ګورئ موږ ابتدایي لست دوام پړاو اعلان کړو د اصولو په چوکاټ کې د قانون په چوکاټ کې پس له هغې باید کمیسیون د شکایاتو دا پروسه تعقیب کړې وای چې په سلهاو شکایتونه دواړو محترمو کاندیدانو تخنیکي ټیمونه هلته ثبت کړي ول هلته یې باید بیا جدیت نه کار اخیستی وی د خپل د حقوقو څخه یې دفاع کړې وای چې متاسفانه د انتخاباتو په درېیمه ورځ حتی بدګومانیانې راضیاتې شولې اعتماد د کمیسیون څخه په مطبوعاتو کې سلف شو چې کمیسیون تقلب کړی ده تاسو خو به یو ځل پرېښی وای چې دا تلی وای دا دوامه پروسه ته یې کړی وای که په دوامه پروسه کې دې موضوعاتو ته رسیدګي نه وای شوی بل هغې بیا دوی برحقه ول چې خپل اعتماد د کمیسیون څخه واخلي ولې زه تاسو ته مطمئنان وایم چې کمیسیون په ټول صداقت سره رهبري د کمیسیون خپل وظایف سرته رسولی دي اما کومې نیمګړتیاوې چې په انتخاباتو کې وجود لري چې د هغې نه موږ هم انکار نه کوو ځینې اړخونه مربوط دي په خپله کمیسیون پورې ولې ځینې اړخونه بیا مربوط دي په خلکو باندې ځینې اړخونه مربوط دي حکومت ته ځینې اړخونه مربوط دي محترمو کاندیدانو ته چې محترم کاندیدان باید په دې مورد کې فعال نقش لوبولی بله څو ځله تاسو په سیاسي چارو څېړونکو باندې دوی څخه غوښتنه دعوه کړه چې باید دوی خپل معلومات پوره کړي اما صحیح ده په ډېرو موضوعاتو کې به دوی خپل نظر چې ورکړی دی خو هغې په څنګ کې همدغه موضوع چې ما ته پرې بحث وکړو چې ډېری هغه وخت کې چې پرېکړه کېږي هغه یا د یوناما په میز باندې یا د دواړو کاندیدانو په میز باندې هغې ښي وي نه یوازې کارپوهانو بلکې د شکایت کمیسیون رئیس هم دغه موضوع ته اشاره وکړه چې باید د ټاکنو خپلواک کمیسیون خپل کاغذونه یا هغه پرېکړې باید دوی له میزونو څخه راواخلي او په خپله مستقله ډول سره دوی باید پرېکړه وکړي دوی معلومات هم کم انتخابات دوام پړاو انتخابات خپل د نورمال حالت څخه ووت په هغه وخت کې نورمال حالت څخه ووت چې موږ ابتدایي
نتیجه اعلان کړي او یو محترم کاندید د انتخابات کمیسیون سره بایکاټ اعلان کړي او بلاخره بیا د یوناما دفتر سره خپل اړیکې ټینګ کړلې او د یوناما د دفتر له طریقه بیا کمیسیون ته ور داخل شو، یعنی مستقیما ور داخل نشو. په داسې یو حالت کې طبیعي ده چې کمیسیون د شخړې د حل دپاره بیا هم ابتکار په خپل لاس کې باید نیولی وای. بیا هم کمیسیون ولو د دوی وړاندیزونه مستقیما انتخاباتو کمیسیون ته نه راتله، د یوناما له طریقه راتلل، بیا هم یوناما به هغه وړاندیزونه کمیسیون رهبري ته ورکړل او د کمیسیون رهبري به پرې تصمیم نیو. اوس نو تاسې قضاوت وکړئ چې آیا موږ خپل چارې د یوناما د میز پر سر ایښي دي که محترمو کاندیدانو؟ ګورې وخت چې موږ محترمو کاندیدانو ته مستقیما ویلې چې هر هغه سوال چې تاسو لرئ، هر هغه شکایت چې تاسو لرئ، د انتخاباتو کمیسیون مکلفه ده چې تاسو ته ځواب ورکړي. ولې دغه خواستی د دوی مستقیما موږ ته راونه رسېدلې؟ اما دوی چې رسېدلې هغې ته ځواب نه دی ویلی. اجازه راکړئ، ټولو ته ځواب ورکړ شو، ټولو ته ځواب ورکړ شو. ولې وخت چې بیا ملل متحد په پروسه کې شاملېږي، ولې وخت چې بیا د امریکې محترم د خارجه چارو وزیر شاملېږي، بیا ټول مسایل منل کېږي. اوس تاسې راشئ، دغه پیشنهادي طرحه چې ملل متحد موږ ته رالېږلې ده، بیا هم زه پر دې باندې تکرار کوم. ځینې خپل د کاندیدانو تخنیکي ټیمونه حتی وایي چې کمیسیون د انتخاباتو معیارونه د تفتیش، شمارش مجدد او د رایو د باطلېدلو لپاره معیارونه نه لري. آیا دا د موږ معیار نه ده؟ څه ده که نه؟ دا د دوام دور دپاره ده، دا هم د اول دور دپاره ده. او وخت چې ملل متحد موږ ته پیشنهاد کړی ده، هغه غني شوې ده، هغه لږ څه په بین المللي سټنډرډونو باندې نوره هم ټینګه شوې ده، نو دا په دې معنی نه ده چې موږ د ملل متحد فرمایشات منو. د ملل متحد فرمایشات نړیوال سټنډرډونو ته تاسو اشاره وکړه، چې نړیوال سټنډرډونه ستاسو په طرحه کې په هغې وخت کې نړیوال په هغې وخت کې موجود ول، په هغې وخت کې موجود. نو اوس دغه د دغې بډاینه په څه معنا سره ده؟ هغه کومه د هغه لاره ورته پیدا شوې ده، د کومه د تېښتې لاره ورته وکړو، که څه ډول شب کې پیدا شوې دي چې واقعا په اوس کې دا بډایه شوې ده؟ د تېښتې لاره ورته نه ده پیدا شوې. که نه اوس ګورې، دلته لیکلي صندوقونه په کوم حالت کې باطلېږي؟ دلته لیکلي هغه صندوقونه چې د کمیسیون له خوا نه اسول شوي هغه باطلېږي. ولې په بل اړخ کې لیکلي دي چې په هغه صندوقونو کې چې رایې وجودونه لري، دا موږ هم ویلي دي چې رایې وجودونه لري، طبیعي ده چې هغه باطلېږي. ولې دوی به جز ورته ورکړی ده، بل جزء ورته ورکړی چې ټولې ورقې مطابق د طرز العمل نشانې شوې نه اوسي، در حال کې چې موږ دا په یو بله ماده کې نیولې ده. بیا یې ویلي دي چې مطابق د طرز العمل نشانې شوې نه اوسي، او یا هم د کندې څخه جلا شوې نه اوسي، اچول شوې اوسي. یې موږ درې مادې په یو ماده کې ځای پر ځای کړې دي. بل هغه داسې لس د رایې د هندګانو ده چې په داخل د صندوق کې موجود نه اوسي، دا د موږ په طرز العمل کې صرف دا و چې لس رایې د هندګانو موجود نه اوسي. ولې دوی لیکلي دي که سپین اوسي او یا هم بیخي سپین، یعنې خالي اوسي، دوی بیا 33% ورته یو انعطاف پذیري ورکړې ده. چې که 33% په یو صندوق کې ته ورته مثال 300 نفر رایه ورکوي، دې 300 نفرو څخه که 33% کسانو نومونه په دغه لس کې نه یې رسېدلي، دا انعطاف پذیري ده چې ملل متحد ورته ښودلی ده. ولې د 33% نه چې پورته نومونه فرض مثال تر 150 پورې نومونه نه یې رسېدلي، بیا د 33% نه پورته هغه رایې باطلېږي. بیا بل جز ورته ورکړی ده چې که په یو صندوق کې په مجموع کې لست رایې د هندګان یا لست رایې ورکوونکو سپین اوسي، او تا ورته مثال 1500 رایې مالته ورکړ شوي اوسي، بیا دا صندوق مکمل باطلېږي. ان دلته دغه فیصدي ګانې پکې افزود کړي دي. یا لس فیصده ورته هغه ورکړی ده، لس فیصده که مسلسل لمبرې په یو لست کې رسېدلي اوسي، وخت چې لس فیصده ورته ورکړی ده، بیا دلته بل جز ورسره نیولی ده چې که 33% ورقې مهر شوي نه اوسي،
ورق رایده هی مورشیونی وسی لس فیصده لس کارت مسلسل شکل بندی وجود اولری او بول مطابق دی طرز العمل نیینی شدی شوی اینه مسلسل کارتونه دیمگا پا طرز العمل که هم خو ولی جوی بیا دریدش فیصده ور سر اضافه کردی دی سی دریدش فیصده که دقا ورقی تاپشوی نیوسی بیا بل جز هم دسی ور سر اضافه کردی دسی مثال که ورقی دی کندینه جلاشی وینی وسی دغه دو میارونه دوی ور سر اضافه کردی دی اگه خپل فهم و اگه بین المللی میارونه پر اساس باندې منګه که یو ماده نیولې ده دوی یو ماده سره دوه درې جزه ور اضافه کړی دي او بله نقطه چې دوی پرې تاکید کړی ده هغه دا ده چې که دغه صندوقونه ورک شوي وسي او یا دا صندوقونه د جنګ له امله له منځه تللي وسي یا دا صندوق مکملا تخریب شوی وسي نو دا صندوق بیا د هغه معلوماتو نه چې کمیسون لري یا د ولایتي دفتر څخه یا په ابتدایي نتایجو کې د هغو له طریقه بیا ده پرې بحث کیږي او پنځلس فیصده بیا دلته نیولي دي چې مشابه رایې په یو محل کې اوسي که نه موږ په خپل معیارونو کې تر سلو پورې دا اجازه ورکړې وه که یعنې سل ورقې مشابه ټکمر شوي اوسي دوی پنځلس فیصده ورته ورکړي ولې په پنځلس فیصدو کې بیا بل جزو ورسره حساب شامل کړی ده څه که په یو مرکز کې سې تور د مثال څلور محله وجود لري د یو محل دا محله ټول کوټ شماري کوټ ګزاري شوی ده یعنې د یو کوټ ورقې په بل کوټ کې داخل شوي اوسي دا بیا تفتیش کیږي او بیرته په هغه خپل محل کې اضافه کیږي دا نقاط پکې اضافه شوي دوی مشره نیولې ده لږ څه جدي نیولې ده او لږ څه پکې اضافه کړي دي بله یو بل موضوع ته چې په دې باندې هم د دواړو کاندیدانو ټیمونو څخه چې مباحثونه کول دوی په دې باندې هم سره نیوکې درلودې چې په یو صندوق کې البته دویم پړاو ولسمشر ټاکل یو ولسمشر کاندید کله چې دوی د شپږ رای باید په یو صندوق کې هغلته اجازه لري د هغې نه که چېرته زیاتې وي یا کم یا یو کاندید وتوانېږي شپږ سوه رایې هغلته په یو صندوق کې ولري دغه باید یو ډلې وي چې دا باید باطلې شي بل وي چې نه باید دا درست دي خو دوه کاندیدان یا په دویم پړاو کې دا څه په تګلاره کې شتون لري واقعا هغه تګلاره چې د هغې په اساس باندې په اوس کې دغه سل په سلو کې ټوله رایې تفتیش کېږي دغه موضوع څه ډول په یو صندوق کې د شپږ سوه نه زیاتې رایې موجود اوسي هغه تفتیش ته سي د یو کاندید په ګټه البته که دغه رایې وي نه په مجموع کې دواړو کاندیدانو یعنی یو صندوق کې باید شپږ سوه رایې ولوي اما که د شپږ سوه رایې نه پورته کیږي دلته هم استعمال شوې پاڼې وسي هم سپینې پاڼې وسي او هم باطلې پاڼې نتیجه کې هغه ورکوي چې شپږ سوه رایې که دا شپږ سوه یو هم وسي شپږ سوه لس هم وسي شپږ سوه پنځه هم وسي دا باید تفتیش ته ولاړ شي تفتیش ته ولاړ شي بالغې بیا پری تصمیم ونیول شي بله او که په دې کې وخت نیو کاندید وتوانېږي پنځه سوه نوي رایې واخلي او بل کاندید په دې کې د هغې رایې کمې په هغه څه ډول کې هغه هم تفتیش ته ځي او که نه هغه کې مشکل ستونزه نشته نه تفتیش ته خو طبیعي ده چې ځي اما زیاته ستونزه په دې نشته ده چې دلته بیا دغه معیار په نظر کې نه ده نیول شوی دا معیار په نظر کې نه اما تفتیش ته ځي تفتیش ته ځي تفتیش پرې کېږي چې آیا دا صندوق د خلکو له خوا نه اغه شوې د رای ورته چور شوې طبي د سدام ډیره مشکله خبر ده چې مطلقا به شپږ سوه نفر د یو کاندید لپاره رای واچي دې کې بیا باید تفتیش شي خامخا په هغې کې باطله رای وجود لري خامخا په هغې کې سپینه رای وجود لري خامخا په هغې کې یو څو رای د بل کاندید لپاره هم وجود لري چې رای اچول شوي وسي دا بیا تفتیش ده تر څنګ خپل د دواړو ټیمونو د استاذ هم په دې اړه باندې د کلنار لپاره باندې چې نظر اخیستل شوی دی د ډاکټر عبدالله عبدالله د ټیم ویاند ویلي دي چې دوی د ملګرو ملتونو هغه وړاندیز چې اوس ټاکل خپلواکو کمیسیون ته سپارلی دی یا د دوی غوښتنو ته په کې بشپړه توګه ځای نه دی ورکړل شوی او دغه ټیم د ملګرو ملتونو په دې وړاندیز باندې تر اوسه ملاحظه پیل لري او تر اوسه یې دې په اړه باندې دوی پرېکړه نه کړې چې دا به دوی ومني او که نه یعنی څه باید وشي اوس مخکې داسې اشاره وکړه چې اعتماد سازۍ دپاره یعنې هغه کوم اعتماد چې شتون درلود هغه له منځه تللی و اوس څه ډول شونه ده چې واقعا ټاکنو خپلواک کمیسیون باندې چې په څنګ کې نامه ورسره همکاري لري په ټول د رایو په تفتیش کې دا اعتماد بیا رامنځته شي او دواړو کاندیدانو ته د منلو ګورئ موږ انتخابات وکړل اول دور انتخابات هم وکړل او دوم دور انتخابات هم وکړل
ابتدایی نتیجه اعلان کرده. یواز دیدی سی ابتدایی نتیجه مگا مطابق ده قانون کمیسون دی رسیدگی شکایت تو واسو بیا هم تا نتیجه پخپل کمیسون که پاتش شده. پدیسی دی او محترم کاندید لخوانه دا مورد تایید نو او دی محترم کاندید تیم او خپل دی کمیسون سره بایکاټ اعلان. ولی بیا هم مگا دیده پاره سداق ملی پروسه کامیابی تا ورسو بیا هم مگا موقع و دیده وار کرده سدوی سوم را کویش خپل نظریات کمیسون سر شریکی سر شریک نشول بالاخره ملل متحد لطریق دا پروسه پر مخلاق ده ملل متحد نظریات مگا واوریدل دیده امریکی دی خارج شارو محترم وزیر نظریات هم واوریدل دی محترم و کاندیدان و نظریات هم واوریدل کنه سل پس سل که تفتیش نه پا افغانستان که شویده او نه هم په هیس نقطه دی دنیا که شویده کمیسون دا حق دلوده کمیسون دا حق دلوده صدق وراندی صدی ملل متحد او دی امریکی دی خارجه شارو دی وزیر لخوانه وشو حقی و صدارت کی سمنگ سل پس سل که تفتیش نکو ولی بیا هم دی شفافیت دی پارا دی اعتماد سازی دی پارا کمیسون فیصله وکړله سید رازی سل په سلو کې تفتیش کو سل په سلو کې تفتیش د ناظرینو ملي او بین المللي ناظرینو په حضور داشت کې کو دا پخپله په دې معنی چې کمیسون زمینه ډیره مساعده کړې دی د پاره چې اعتماد سازی وشي دوه ورځې مخکې هم که تاسو د خپل د ټلویزیون هغه ریکارډ راواخلئ د اصلاحاتو او همګرایي ټیم ویان ویلی چې منگا خپل وړاندیزونه د ملل متحد دفتر ته ورکړی دي ځینی ملاحظات لرو بله ځینی ملاحظات لرو ولی پرون وایسي منگا یې نه منو نو دا اصلا د دواړو ټیمونو رهبرانو سره پرې خبرې شوي دي توافق پرې شوی ده بلاخره یعنی په اصولو کې منل شوي دي دواړو ټیمونو اصولو کې منل شوي دي بلاخره دغه ملي پروسه باید پای ته ورسیږي په موافقانه شکل باندې پای ته ورسیږي اوس تاسو د افغانستان سیاسي وضعیت ته وګورئ د افغانستان امنیتي وضعیت ته وګورئ اقتصادي وضعیت ته وګورئ که بازار کې هم ځي وایي ولا د کمیسیون د انتخاباتو دا کار خراب بله که په سیاسي بحثونو کې هم کینی وایي کمیسیون د انتخاباتو ظرفیت نه لري وروره نخرازه سره محاسبه وکړو د سر کینه چې کمیسیون د انتخابات ظرفیت لري کینه لري نو ویو جمع یو مسایی پا دو دی که انتقاد لره رازه را سرکین سر پا تفاهم که ورسی یا بز ما منطق منی یا بز تا منطق منم اما دی ملی پروسی زندول نور دی افغانستان دی ولست پارا پا گتا نده ولی دا پروسه واقعا زندیگی مکتاس اشاره در لوده چه خیلی التزن ستونزی روانسته شوی یا پروسه کرکیچ نشوا اما دا کارکیچ په دا پروسه کې ول رامنځته شو یعنی ول واقعا کمیسیون بیا هم په دې اړه باندې جدیت ونه ښود دوی هغه کوم څه مهالویش چې همیشه دوی اعلانول هغه کوم تاریخ چې مثلا ابتدایي نتایج به دوی اعلانوي یا دغه پروسه تفتیش لپاره نور نور موضوعات په هغې کې همیشه تغییر راغلی دی یعنی په هېڅ وخت په موټاکلې مده چې تاسو خود په هغې باندې نه یې توانېږي وخت چې تغییر راغلی په کوم مورد کې تغییر راغلی اول دور انتخابات هم وکړل موږ په نورمال حالت کې انتخابات نه دي کړي افغانستان د جنګ په حالت کې یو هیواد ده افغانستان د بحران په حالت کې یو هیواد په اساسي قانون کې لیکل شوی دی چې اول دور انتخابات که 50 جمع یو نه پوره کوي پس له دو هفتو به انتخابات دوام ځل انتخابات دایریږي ولې دا د افغانستان وضعیت تاسې وګورئ چې د دې دپاره لوژستیکي آمادګي نیول او وروسته بیا دا په څلور دېرش ولایاتو کې تقسیمول شپېته ولسوالیو ته موږ هوایی انتقالات مواد هوایی انتقالات وکړل په بدخشان کې په پامیر کې موږ د کچورو په واسطه باندې مواد انتقال کړل حتی د تاجکستان له طریقه مواد را انتقال آیا ټول دا خبرې په دوه هفتو کې کیدونکې دي قانون ته متوجه کیږي قانون دا ډول شرط په پام کې نه دي نیولي دې تر څنګه موږ مواد باید د امنیتي سکتور په حمایت سره محلات ته رسیدلی وای سپزینی اړخونو کې امنیتي سکتور هم په طبیعي شکل باندې خپل مشکلات درلودل مثال 15 ساعته مخکې نه ده رسولې 6 ساعته وروسته رسولې ده ایساف هم په همدې شکل یعنی دلته موږ وخت واخیسته چې باید یو څو ورځې نور هم دې دپاره آمادګي ونیسو
طبیعي ده چې موږ د انتقاد هغه راغلو لوسي ولې په خپل معلمیش باندې انتخابات سرته نه دي رسولي. اوس سړی ته یو ځل د خپل د وطن حالات ته وګوره، موږ په یو نورمال حالت کې قرار نه لرو، څه ته دونه توقعات دي موږ نه کوي. ته باید د افغانستان عیني او ذهني شرایط په نظر کې ونیسې. بلغې د هو داسې په قانون کې لیکل شوي دي، طبیعي ده چې په مختلفو اړخونو کې د افغانستان قوانین خپل لري ستونزې لري او امیدوار دي ته یوسف په آینده کې دغه ستونزې سره خپل د لکه څنګه تاسو مخکې اشاره درلوده چې انتخابات پروسه او ملي پروسه ده او دیموکراتیکه پروسه ده په افغانستان کې موږ تاسو څنګه کولای شو دا ملي پروسه په خوالي ته ورسو، اما واقعا د دغه پروسه د تکرار سره موږ تاسو هغه په خوالي ته رسیږو او کنه واقعا دغه پروسه نور هم د خلکو هغه اعتماد چې پښتون درلوده اعتماد لمنځه وړل کیږي. د عمل په شپږ سمه نیټه لومړی پړاو ټول ټاکنې تر سره شوې، نن د اسد یا د زمری د نه هم نیټه ده، یعنی دومره زیات واټن تر اوسه پورې خلک هم نه دي معلوم چې افغانستان سره نشته، نه دي معلوم چې کوم لور ته روان دي. سید زی تاسو سره منمه چې دا پروسه ډېره دوامداره شوله، ولې په بل اړخ کې باید ووایم چې په افغانستان کې دیموکراسي او د قانون حاکمیت د کاغذ پر مخ منل شوې ده، لا هم د دې دپاره ډېر آمادګي نه ده نیول شوې. منګه اولنی قدمونه پورته کوو، د دې لپاره شرایط باید مساعد شي، بستر باید مساعد شي، چې بالاخره د اعتماد فضا رامنځته شي او دغه قوانین په ټولنه کې تطبیق شي. که د یو اړخ نه نیمګړتیاوې په کمیسیون کې وجود لري، چې حتما وجود لري، زه نه ردوم، په بل اړخ کې نیمګړتیاوې په ولس کې متاسفانه وجود لري، په سیاسي ګوندونو کې متاسفانه وجود لري، په مدني ټولنه کې متاسفانه وجود لري. ولی بیا هم په نتیجهګیری کې زه اما قضاوت ډیر خوشبینانه قضاوت ده. بلاخره موږ دوه ځله انتخابات په 1993 کال کې وکړل، یغې تر څنګ تاسو د دغو محترمو کاندیدانو انتخاباتي کمپاینونه وګورئ چې په ټول افغانستان کې په پراخه پیمانه باندې دوی کمپاینونه وکړه، دا خپله یو لاسته راوړنه وه د افغانستان د خلکو دپاره، د افغانستان د هغه ډیموکراسۍ د تقویې دپاره لاسته راوړنه. داسې مثال یو محترم کاندید د انتخاباتو نتیجه نمنی، دا هم په ډیموکراسۍ کې معموله خبره ده، او په خصوص بیا داسې یو وروسته پاتې هیواد لکه افغانستان. زه فکر کوم چې دغه پرمختګونه په ذهني لحاظ، په سیاسي لحاظ، په اجتماعي لحاظ د خلکو په منځ کې ډېر پرمختګ کړی دی. تاسو دا انتخاباتي کمپاینونه وګورئ چې څونه پراخه پیمانه په ټول افغانستان کې اخلي، تاسو بیا هم په واقعبینانه شکل دا د انتخاباتو د کمیسیون کار ته یو نظر واچوئ چې په کومو شرایطو کې دوی دوه ځله انتخابات په افغانستان کې وکړل. یعنې دا هم یو قوي مدیریت او قوي توانمندۍ ته ضرورت لري. همدغه قوي مدیریت په څنډه کې که دې باندې بحث وکړو چې اوس د سل په سلو کې ټولو رایو د تفتیش موضوع درې ځلې وځنډول شوه، د هغه ورځ نه چې دا تفتیش شروع شوی د ټولو رایو، تاسو ژمنه کړې وه چې واقعا د ورځې به زر صندوقونه تفتیش کیږي، اما تر اوسه پورې د دوه اونیو څخه زیات وخت تېرېږي. موږ ژمنه کړې ده، اوس هم په مغې خبرې ولاړې، پرون هم ولاړو، سبا به هم ولاړو. وخت چې موږ پروسه شروع کړله، دلته یو نقصه دا وه چې بین المللي ناظرین پوره نه ول چې د پروسې څخه نظارت وکړي، چې یو مهم شرط پکې نظارت د بین المللي ناظرین و. یغې تر څنګه کوم معیارونه چې موږ تصویب کړي ول، د هغې معیارونو دپاره انتخاباتي ټیمونه آماده نه ول چې قبول کړي، دوی نور وړاندیزونه درلودل چې یو موده یې ونیوله تر څو چې د خپل وړاندیزونه ملل متحد ته ورکړي، ملل متحد کمیسیون ته ورکړي. درېیمه نقطه د ناظرینو یعنې په میکانیزمونو باندې یا په چکلس باندې د نه پوهېدنې یو موضوع وه چې دوی ډېر زیات بحثونه پر هرې موضوع باندې په یو صندوق باندې شپږ ساعته بحث شوی ده د دواړو ناظرینو. اساسي لامل هم د همدغه کړنلاره وه چې واقعا دا کړنلاره کومه چې تاسو په لاس کې درلوده، اما هم کړنلاره وه هم د ناظرینو کمبود و، هم د دواړو ټیمونو د ناظرینو هغه زیات فهم با
هغه چې کلستونو باندې وجود نه درلوده دوی فکر کو دغه سیسه اوس موږ هم دغلته وایو که صحیح شو صحیح شو که باطل شو باطل شو نو ټینګار پرې زیات کو همدغه اشاره کې یو ته کیسه دا ضعیف مدیریت نه همدغه کنه مخکې کله چې کله شتون ونه لري ولې واقعا دا پروسه شي روښانه لارې د موږ وجود درلوده خو دوی نه معنی لا یو څوک چې هغه مونږ چې تاسو سره یغه ګوره وخت یې نه منله خو دواړه ټیمونه به ناست ول د ملل متحد نیویارک نه د ملل متحد د مرکزی دفتر نه رئیس د انتخاباتي کابل تر هغه دواړه ټیمونه سره کار وکړ خو دوی به زه فیصله کړې وای خپل وړاندیزونه به یې موږ ته راکړي وای چې موږ د خپلې کړنلارې سره یو ځای کړي وای او دا پروسه سره پر مخ بول موږ په اوله ورځ په دیرشو ټیمونو کې کار شروع کړ کنه موږ تر روژې پورې د ته امادګي درلودله چې سل ټیمه د سهار له خوا نه سل ټیمه د ماسپښین له خوا نه پروسه پر مخ بوځي که د موږ هغه پروګرام پر مخ تللی وای طبیعي ده چې د موږ د ورځې زر صندوقه تفتیش ول همدا اوس هم تللی وای که نه مقیدان اوس موږ اماده یو ورته که نه ګوره موږ په هغه وخت کې ما اماده یو ما یو ورځ هغه تخنیکي ټیم ته ویلې چې دغه مطبوعات راوغواړئ چې ګوره د موږ ټیمونه دلته ناست دي ولې بین المللي ناظر نشته داخلی ناظر نشته خو طبیعي ده چې هغه کار نشي کولی کنه که په خپل سر کار وکړي خو بیا قابل د قبول نه دی او که موږ ورته ټیمونه نه درلودلی که د موږ صندوقونه ځنډېدلي وای د ولایاتو څخه که نه که د موږ چک لیست نه وای تصویب کړی بیا په هغه وخت کې ضعیفه مدیریت د کمیسیونو بیا په هغې وخت کې ما تاسو سره منله همدا اوس راځئ موږ شنبې ته په خیر سره دا کار شروع کوو که نه یعنې زموږ پروګرام دا ده چې سل ټیمه به دی سهار له خوا نه تر دریو بجو پورې کار کوي او سل ټیمه به د څلورو نه تر لس بجو د شپې کار کوي او نن هم د ملل متحد سره چې زموږ بحث و هغوی ویلي سبا به نور هم بین المللي ناظرین رسیږي اوس په یو ورځ کې موږ 200 ټیمه آماده کړي دي څه کار ولې تر 300 ټیمه پورې هم کمیسیون آمادګي لري چې موږ د ولایتو څخه خپل تخنیکی کارمندان راغوښتي دي ټول مرکز ته یعنې په یو ورځ کې موږ تر 300 ټیمه پورې هم آمادګي لرو شنبې ورځ تاسو واقعا مطمئن یاستئ چې تاسو وتوانیږئ چې دغه پروسه او دغه د رایو د بدلېدو د کړنلارې په اساس باندې پیل کړئ او پاک او ناپاک کې واښه کړئ رایو سرنوشت ولوم شي مطلقا دا فیصله د رهبري د کمیسیون ده اوس هم چې زه بحث ته راتللم د کمیسیون د مجلس څخه راغللم موږ تخنیکي ټیمونه همدا اوس هم کار کوي سبا به یو د ټریننګ پروګرام د موږ کارمندانو ته د ناظرینو د محترمو کاندیدانو ناظرینو ته حتی بین المللي ناظرینو ته به د دغه معیارونو په رابطه باندې یو څو ساعته پروګرام ټریننګ پروګرام وشي انشاءالله سه شنبې د اوو بجو د سهار څخه به موږ خپل پروګرام شروع کوو تقسیم اوقات موږ د اوو بجو د سهار څخه تر لسو بجو د شپې پورې ده او مطمئنا چې کومه فیصله چې د کمیسیون رهبري کړې ده نور هیڅ سوال نه پیدا کیږي چې دا پروسه متوقفه شي یو شی تک صاحب واقعا په دغه د سره د ټولو رایو د سره شمېرنه کې موږ تاسو هلته ګورو ډېر زیات بیروبار ازدحام بې بندوباري دغه واقعا د څه لامل کیدای شي دغه د خلکو سره یو رقم پوښتنې پیدا کوي چې دا هماغه څه دي چې واقعا د کمیسیون ضعف ښیي د کمیسیون ضعف ولې وښیي اوس دلته ملي ناظرین دي دلته بین المللي ناظرین دي دلته د دواړو کاندیدانو محترمو کاندیدانو ناظرین دي دوه نفره د موږ کارمندان دي د هر میز په سر باندې که حساب کې لس نفره تقریبا راځي میډیا داسې هر ورځ دوه درې دفعې راځي د پروسې څخه خپل ګزارشونه ترتیبوي طبیعي داسې بیروبه ولې په آخرو ورځو کې که تاسو لیدلي په اولو ورځو کې مشکل دا و چې د بین المللي ناظرینو کمښت و موږ صرف یو ګودام دې دپاره هغه کړی و بیا څه لږ څه دا ناظرین زیات شو موږ دوام ګودام ورته بیا بیروبار لږ زره کم شو وخت چې دریم ګودام ورته خلاص کړ نور هم بیروبار کم شو یعنې دا نقیصه بیا هم تاسې هر څه دا د کمیسیون په غاړه اچوئ چې دا ضعف د مدیریت د کمیسیون او دې باندې حساب نه کوئ چې دغه پروسه کې څونه فرد دخیل دي څونه شامل دي څونه دغه زی دخله نهادونه چې د انتخاباتو په رابطه باندې کار کوي
دوی رزی دی پروسیس خبزه خود دیگه کسان چه وقت خنزی دخل نید دیگه مخواه باید ونی ولشی بحرانیان گوره دست کسان کمیسیون که پیدا شول چیه چه اصناد رو شواید زن سنل لدی اگوی شتون دا غد سده چیلی خلق سر دیره پختن رو منسته که بلکل دا خبره دا خبره منگا منو دی نقطه تا دیر زر کمیسیون متوجه شو کمیسیون که وقتی کمیسیون که سوق داخلی گلت امنیتی بخشته سی اگوی دیو کارتونه اینی یا دی موتور رو تلاشی ولی اگه ترسنگ منگ خپل داخلی امنیتی تیم تا هم وظیفه ور کرده پیس وجه سوق سی کارت نلری کمیسیون تا داخلی دلی نشی حتی کمیسیون تا داخلی دلی نشی پس دی ارخ که منگ خپل آگا نقیص منوسی منگ یو اندازه ای منگ امنیتی بخش سالنگاری کرده و ولی داسی مکوهی تاسی سی دغه ټوله ملامتیا تاسی په کمیسیون واچوی سی فقط کمیسیون ظرفیت یعنی موږ هدف ملامتیا ده نه موږ هدف هدی چې هغه کومې خالیګا او چشتون لري کوشش وکړي دغه ملي پروسې د پخوالي لپاره ټول موږ تاسو ټول سره لاس په کار شو وخت چې زه وایم سی دغه پروسه ملي پروسه ده کنه زه وایم سی زما خواست د افغانستان د ولس څخه سی دوی ته مراجعه کړې ده په څلورو دېرش ولایتو کې موږ سیمینارونه او ورکشاپونه نیولې دي په مختلفو کټګوریو کې ځوانانو سره بیل نیولې دي ښځینهو سره بیل نیولې دي د علماو شورا سره بیل نیولې دي بیا د افغانستان په سطح د مدني ټولنې سره بیل نیولې دي سیاسي اعضابو سره بیل نیولې ټولو ته میلې دي څو خلکو په دغه ستونزمن حالت کې موږ انتخابات کوو راځي تاسې موږ سره همکاري وکړئ چیرته که موږ مشکلات لرو خپل وړاندیزونه موږ ته راکوئ موږ عادت دې ته کړی ده چې همیشه انتقاد وکړو خو سالم انتقاد کولای شي هغه دراتون کې د پاره وخت نغستون چې شتون لري د هغې د رفع کولو لپاره کار دغه دغه یعنی که انتقاد کوو د انتقاد تر څنګه د وضعیت نه په موافقانه شکل د وتلو دپاره طرحه هم باید ولرو ولې موږ انتقاد کوو طرحه نه لرو موږ انتقاد کوو پوره معلومات نه لرو که نه اوس وایي دا کمیسیون مثال ظرفیت نه لري و سړی ته یو ځل راشه ما سره کښېنه تخنیکي ټیم سره کښېنه چې دغه تا یو مشکل دغه دوه دغه درې دغه څلور دغه لحظه که تا ته ځواب در نه کړی شو بیا راشه میډیا کې دلته وایي زه لاړم کمیسیون ته او په دغه اړخونو کې کمیسیون ظرفیت نه درلود بیا د تا وظیفه من حیث یو افغان تا وظیفه څه ده چې تا هم باید موږ ته طرحه راکړې پیشنهاد راکړې اوس بخښنه غواړم وخت هم ډېر کم پاتې دی دې باندې موږ بحث وکړو چې د ولایتي شورا ټول ټاکنې هم ترسره شوې د ولایتي شورا هغه نومندان چې دوی ابتدایي لیست ته لاره پیدا کړې وه په هغې باندې هم ډېری نیوکې هم شتون درلود بیا به هم تاسو وایي چې ډېری هغه کسان ویل کېږي دغه لیست ته داخل شوي دي چې یا د وزیر زوی دی یا د وزیر ورور دی یا د وکیل ورور دی هغه څوک چې واقعا دوی توانېدل روابط ولري او کمیسیون سره په دغه روابط پر اساس باندې ویل کېږي توانېدلی چې لیست ته ځان داخل کړي یا مالي امکانات هم اشاره کوي چې د هغې په اساس دغه څه دپاره واقعا ولې دغو کسانو بیا زه بالکل دې سره تر یو اندازې پورې موافق یم چې متاسفانه ولایتي شورا انتخابات هم ډېر زیات کړکېچن دي که دلته حالت داسې راغی چې موږ مصروفه شو رئیس جمهوري انتخاباتو کې هلته هم باید دا پروسه ډېر زر پر مخ بولې وای بالاخره بیا داسې یو بحراني حالت راغی په بحراني حالت کې تر اوسه پورې هم موږ دې ابتدایي لس موږ اعلان کړی ده او کمیسیون دې رسېدلی دی شکایتونو ته هم استولی ده هغوی یو مقدار کار پرې کړی ده او یو اندازه کار یې سې پاتې دی دې دپاره چې موږ ټول تخنیکي ټیمونه په رئیس جمهوري انتخاباتو کې مصروفه شول هلته هم شکایتونه ثبت شوي دي صحیح ده سې دلته زورمندان راغلي دي زیمنه ما صحیح ده دلته سې هغه کسان سې یعنی اقتصادي مافیا ته اشاره کېږي چې اقتصادي مافیا دیالس کوي چې دوی توانېدلي دي واقعا د پروژو په اساس باندې دي هغه پروژو په اساس باندې چې دا وخت یې سې ګورې زه وایم چې که د انتخاباتو نه ښه نظارت وشي د تقلب زمینه ډېره راټیټه کېږي منګه پلس خدای یو ور وګورل کی کنه او تکسته منګه پلس هاو زره د نظارت کارتونه سي د لکون لکون زیاتی کی کنه نظارتي کارتونه ورکړه کور دغه دغه نه هادونه نظارتي نه هادونه سي دوی بودیجه د بین المللي ټولنه ناخلي او هر شپه دغه میزونه کې پر موږ باندې انتقاد کوي اذن شاپ پښتنه ونه کړه شو ورور دغه تاسو دومره کارتونه دي انتخاباته د نظارت لپاره واخیستل د ختم خپل گزارش ورکو لسته ستا دون دې پروسې نه سونه نظارت کړي تم خو دلته مسؤولی کنه خو تام بودجه اخیسته ده بین المللي ټولنې نه بودجه اخیسته ده انتخابات باید نظارت کړي ته دې اوس راوړه خپل گزارش راوړه کوري پاول دور کې څه شکایتونه
انتخابات و نتیجه اعلان شو شکایتونه ولادت کمیسیون دی رسیدگی دی شکایت یو محترم با اعتبار نهاد بلاخره خپل شکایت څخه منکر شو و دا د ما یو هغه دقیق گزارش نو یعنی دلته باید هر څوک خپل وظیفه وپیژني دلته حکومت باید خپل وظیفه وپیژني حکومت ته موږ اصول د رفتاری تعین کړل جلال ما رئیس جمهور امضا که فرمان یې ورکړ چې حکومتي کسان نشي کولی په انتخاباتو کې د چا په نفع یا چا په ضرر کار وکړي ولې موږ تاسې عملا ولیدل چې حکومتي کسان یو تعداد یې خپل د موقف څخه استفاده وکړي په هغې کې تاسو باندې هم نیوکه کېږي او تکې صاحب چې تاسو وعده کړې وه د ملت سره چې د هماغو کسانو نومونه به تاسو افشا کوئ اما تاسو څلېرویشت ساعتونو وخت ورکړی او افغان ولسمشر ته څلېرویشت نه تر نن پورې د افغانستان ولس پوه نه شو چې څوک وو چې ملي پروسې سره یې واقعا دومره خیانت ورته ویلو چې دا خیانت وکړو چې نن موږ تاسو دغه سرحد ته راغلي موږ رسمي مکتوب واستو وزارت داخلي ته هم رسمي مکتوب واستو خپل جلالت ما رئیس جمهور ته هم مکتوب رسمي واستو ولی بیا هم زه په یو ټکي باندې زیات ټینګار کوم چې دا وضعیت د افغانستان داسې یو حالت کې موږ قرار نه لرو چې موږ یعنی دومره د پروسې ته په وسیع شکل باندې په دیموکراتیک شکل باندې وګورو چې لکه په پرمختللو هېوادونو یعنی مجبوریتونه د دې لامل شوه چې تاسو ونه توانئ دغه کسان نومونه افشا کړئ طبیعي ده چې مجبوریت دلته سیاسي اړخ باید کاملا بیل وسي همدا اوس چې دغه د انتخاباتو پروسه یعنې بطي شوې ده علت یې دا ده چې دلته د سیاسي اړخ اغیزه زیاته ده نسبت تر دې چې بالاخره د کمیسیون رهبري تصمیم ونیو چې موږ د افغانستان د اولس په مقابل کې مسؤلیت لرو د انتخاباتو نتیجه باید اعلان کړو ملل متحد سره د دوی وړاندیز هم تصویب کړه او نن مطبوعاتي کانفرنس ورکړ شو چې او کله چې تاسو واقعا دا فشارونه ته تاسو غاړه یې دی او دا مجبوریتونه تاسو ولرې نو سره ورته ونه چې واقعا هغه تل کله چې پریکړه کوي په هغه کې بیا خپل واک او سګ او په هغه کې بیا تر فشار لاندې فشارونه ته موږ غاړه نکتو هر هغه اساس د انتخاباتو د شفافیت لپاره د انتخاباتو د مشروعیت لپاره د سرتاسري انتخاباتو لپاره کومک کوون کوي وسی هغې دپاره موږ غاړه کړو ولې یو ملي هم چې د انتخاباتو د قانون نه عدول وشي د انتخاباتو رهبري په هغې وخت کې د وروستۍ پوښتنې په توګه واقعا تاسو خپله د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مرستیال په حیث باندې او د رهبرۍ شورا د مسؤل په حیث باندې دغه وړاندوینه واقعا تاسو مخکې د ځان سره درلوده چې ټاکنو پروسه په افغانستان کې دغه وضعیت ته راورسیږي چې بیا هم هغه څه چې د افغانستان خلکو ولسونو دغه تصور نه شوی کولی په دغه حالت کې چې یاد یونامه په هغې ته داخلیږي د امریکې د بهرنیو چارو وزیر راځي او د وسلوالو مخالفینو هغه خبره نسبتا واقعیت ته رسیږي چې دوی ویلي چې په دې کې کله چې امریکا وغواړي په افغانستان کې هر څه کولی شي واک ته ورسي دغه وړاندوینه ستاسو سره وه ګورې بغیر د 2004 کال نه چې انتخابات سرته ورسېدل وروسته چې څونه انتخابات په افغانستان کې شوي دي په همدې شکل کړکېچن حالت یې درلوده او په همدې شکل بین المللي ټولنې په هغې کې مداخله کړې او بالاخره بیا د یو حل لاره پیدا کړې ده موږ دغه تشویشونه واقعا درلودل په دې چې ما مخکې تاسو ته ویلي موږ الکترونیکي تذکره نه لرو موږ نفوس شمېرنې هغه په افغانستان کې نه ده شوې موږ سیستم د بایومتریک نه لرو موږ ګورې یو ویشت میلیونه کار ده په افغانستان کې همدا اوس ارقام وجود لري که نفوس د افغانستان موږ تاسې دیرشونه تر پنځه دېرش میلیونه ونیسو الان کې اداره د احصایي مرکزي اته ویشت میلیونه ارقام ورکوي چې نفوس د افغانستان ده نو آیا یو ویشت میلیونه به واجد د رایې دهي وسي نو خو دغه نقاطو ته هم تاسې باید توجه وکړئ چې یو ویشت میلیونه چې کارت اخیستل شوی دی طبیعي ده چې دې کې هغه څه کسان دي چې یو نفر پنځه کارت هم اخیستي لس ځله یې کارت اخیستی دی ولې د دې د مخنیوي لپاره بیا هم کمیسیون تدابیر ونیول چې کمیسیون به د دوو قسمه رنګ څخه استفاده کوي یو به په یو ګوته باندې وسي یو به په بله ګوته یو به لیدل کیږي یو به نه لیدل کیږي یعنی کمیسیون په خپل تدابیر نیولو په تخنیکي اړخ کې هغه اوراق چې دا ځل حساب شوي ول ټول کوډ ګزاري شوي ول د هر محل ورقې بېلېبېلې کوډ ګزاري شوي ول کارمندان سه استخدام شوی ول کارمندان د آزاد رقابت له طریقې استخدام شوی ول اما بیا هم زه تاسو وایم د انتخاباتو د ورځو د پاره چې موقت کارمندان دی او میاشت د پاره استخدامي کی هغه به یعنی مطلقا
څنګه تاسو تثبیتوي شئ چې دی به تعهد د دغه ملي پروسې دی؟ یعنی هڅې ډېرې وشوې تر څو دا پروسه بریالیتوب ته ورسېږي. ډېره زیاته منه کوم حالات کړکېشن حالات دي، نورمال حالات نه دي، مګر په غیر نورمال حالات کې انتخابات کړي دي. هم ستونزه په خپله کمیسیون کې وجود لري، هغې تر څنګه په مجموع کې په افغانستان مونږ په 13 کالو کې ونه شو کړلی چې د قانون حاکمیت رامنځته شو. کور ودان ته کیسه ډیر زیات مننه کوم. سلامات سي جبلم سلطان تشریف راو نو سره تاسو خمر ډیر زیات مننه کوم چې د زموږ سره منتیا وکړ. تر بیا خلونه روانه خو اسفارم الله مو بلش.